زموږ ستاسې په ژوند کې ډېرې ناخوالې له دې امله دي چې شیطان پر موږ برلاسه شوی دی. ډېرو ځایونو کې، ډېرو مواردو کې، ډېرو ورځو کې داسې راځي چې شیطان انسان ته چپه یا بده لار ښیي. همدغه لار باندې تګ زموږ ژوند له ناخوالو او ناندریو سره مخ کوي، تباه کوي مو. کله کله مو پښه وښویئ، الله تعالی رانه ناراضه کړي. دا شیطان دوه وسلې یا دوه وسیلې لري چې انسان پرې د هلاکت کندې ته ورغورځوي، غولوي او ژوند یې له بدبختیو ډکوي. دا وسلې یا دغه وسایل څه شی دي چې شیطان پر انسان تباه کوي؟ دوه شیونه دي. دغه وسایل یا وسیلې له شیطانه واخلئ، شیطان کیسه مفته ده. یو شهوت، دویم غصه. که شهوت در باندې غالب شو، پام دی وی چې شیطان درته په سنگر کې ګونډه وهلې. یا که کله غصه شوي، پوه شه چې شیطان در باندې برید کوي او د شیطان د برید دپاره تر ټولو ښه موقع همدا ده. د شهوت پر وخت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم د دې په ویلو الله تعالی ته پناه یوسه. او چې کله غصه شوي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ترڅنګ لا حول ولا قوة الا بالله وایا. ځکه دغه دوه وسایل دي شیطان یې کاروي چې انسان په همدغه دوه حالتو کې ناسمه یا بده پرېکړه کوي. کله چې په دې وخت کې ته د شیطان لاس وتړې، د شیطان کیسه مفته ده او هیڅ څه در سره نشي کولی. تر ټولو ډېر لوی وسایل چې شیطان یې یا وسله چې شیطان یې لري همدا دوه دي. په همدې دوو موقعو کې یا حالتونو کې شیطان پر تا باندې برید کوي. نو پام دې اوسه چې مخکې دی چې دښمن تا ته ګونډه ووهي او برید د باندې وکړي، د دغه دښمن دغه برید خنثی کړه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.